بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، رفیع الله میری متاثر ده e-Pohantoon لخوانه. د نن درس موضوع چې د دوستان تاسو ته به د درې ټوله درس ورکوم چې یو عبارت له موف ټول څخه دی، مارکی ټول څخه دی او کرپ ټول څخه دی. د درې ټول سره سره تاسو ته به زه ښیم چې څنګه تاسو کولی شئ په فوټوشاپ کې د یو عکس سایز کم کړئ. نو راځو دوستانو خپل عملي درس ته. موف ټول چې دی دوستانو، د موف ټول په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې لیر یا د ګرافیک ډیزاین چې کوم الیمنټونو نه تاسو په فوټوشاپ کې استفاده کوئ دغه په سلیکټ کولو کې یا انتخاب کولو کې ترې ګټه واخلئ. چې د موف ټول شارټ کټ چې دی دوستانو وی بټن دی. زه راځم موف ټول چې دی د ټول باکس د دغه ځای څخه رانیولی شم یا سلیکټولی شم یا انتخابولی شم. نو زه راځم تاسو ته یو ریکټینګل شیپ وباسم، همداسې بیا راځم یو الیپس یا دایره وباسم. همداسې چې دی دوستانو زه راځم یو ټراینګل هم وباسم. دوستانو که چېرته تاسو فکر کړي کله چې زه دا شیپونه ما ډرا کړه دلته تاسو ته لیرونه ساز شو. دغه لیرونه چې دي تاسو ته په آینده درسونو کې انشاءالله مفصل درس وړاندې کوم. اوس راځم موف ټول ته چې د موف ټول په واسطه باندې موږ څه کولی شو. زه راځم موف ټول دلته انتخابوم. زه غواړم چې دغه شیپ انتخاب کوم. اوس زما لیر چې دی دوستانو ټراینګل دغه دریځولي انتخاب دی. که چېرته زه راشم دا موف یا ځای ته تغییر ورکړم دا څه کېږي، د دې ځای تغییرېږي. زه راځم دې لیر ته. کله چې زه دې باندې کلک کوم دوستانو اتومات چې دی د دې لیر چې دی انتخابېږي. نو زه کولی شم چې دې شیپ ته تغییر یا ځای ته تغییر ورکړم. همدارنګه که چېرته زه لیفټ ټول ته راشم زه کولی شم چې لیر ورته انتخاب کړم او د دې موقعیت ته تغییر ورکړم. په موف ټول کې څنګه تاسو ته ما ویل چې د لیر په انتخابولو کې تاسو سره کومک کوي. اصلي هدف چې دی دوستانو چې تاسو کېدای شي په آینده کې ورسره مخ شئ، دغه اټو سلیکټ چې کوم چیک باکس دی دغه دی. که چېرته زه دا آن چیک کړم دوستانو، زه مثال لازم دغه ریکټنګلر یا څلورځلي چې دا زه انتخابوم زه نشم کولی. ګوره دلته لیر چې دی الیپس دغه انتخاب دی. زه که چېرته دې باندې کلک کوم نو زما ماوس چې دی یا زما کرسر چې دی دا لیر نه انتخابوي. همداسې که چېرته زه ټراینګل یا دریځلي باندې کلک کوم دا راته نه انتخابوي. نو زه مجبور یم چې لاړ شم که چېرته زه دا انتخابوم څلورځلي نو دغه ځای نه کولی شم چې لیر ورته اول انتخاب کړم بیا راشم دغه کې کار وکړم. دغه اټو سلیکټ چې دی د دې مطلب دغه دی کله چې زه په کوم الیمنټ باندې زه کلک کوم نو اتومات چې دی د دې لیر هم ته هم انتخاب کړه. دوستانو کله چې تاسو په فوټوشاپ کې کار کوئ نو کوشش کوئ چې دغه چیک باکس چې دی دا تاسو سره چیک وي. دویم موضوع چې دی زموږ د درس کرپ ټول دی چې د کرپ ټول په واسطه باندې موږ کولی شو عکسونه قطع کړو یا کټې کړو. نو د دې کار لپاره زه راځم فایل ته اوپن، زه یو عکس خلاصوم، مثال دغه عکس ته خلاصوم. زه غواړم دوستانو چې د دې عکس دغه طرف ته او دغه طرف ته دا کوم اضافي ځایونه چې دا زه کټ کړم. نو زه راځم ټول باکس ته، د دغه ځای څخه زه کولی شم چې کرپ ټول راواخلم چې د دې شارټ کټ چې دی د سی بټن دی. کله چې زه کرپ ټول باندې کلک کوم دوستانو د عکس په شاوخوا چې کوم دی دی داسې یو چوکاټ جوړېږي ماته. نو د دې چوکاټ په واسطه باندې زه کولی شم چې د عکسونو اضافي ځایونه زه قطع کړم. نو د دې کار لپاره زه راځم دوستانو دغه ځای چې تاسو ونی دغه ځای چې تاسو وینئ دا دغسې راکش کړي تر دغه ځای پورې. همدارنګه چې دی دا زه راکش کوم تر دغه ځای پورې او زه غواړم چې د دې ساحې څخه هم دغه عکس چې دی دا کټ کړم. بیا زه دغه ځای څخه راځم تر دغه ځای پورې دا زه براوړم. کله چې زه انټر یا دغه چیک باکس چیک کړم نو دا عکس چې دی دا قطع کېږي. زه راځم دا اوکې کوم، دا عکس چې دی دوستانو قطع شو. بل اصلي هدف د کرپ ټول چې دی دوستانو تاسو ته زه عملي ښیم چې څنګه تاسو کولی شئ د کرپ ټول څخه په عملي بڼه باندې کار وکړئ. زه راځم دوستانو یو عکس خلاصوم. زه غواړم په دغه عکس کې دوستانو چې دا دیوال چې دی دا زه سیده کړم. نو د دې کار لپاره دوستانو تاسو ته ضرور دی چې د هغه عکسونو څخه استفاده وکړئ چې هغه عکس خط ولري، یعنې یو څه ناڅه لاین ولري. مثال یو بلډنګ غواړئ چې تاسو هغه سیده کوئ نو تاسو کولی شئ چې د کرپ ټول څخه استفاده وکړئ. مثال تاسو غواړئ یو پل دی، عکس داسې اخیستل شوی د یو انګل څخه چې تاسو ته هغه عکس چې دی کوږ راغلی. که چېرته تاسو دغه عکسونو ته ضرورت لرئ نو د همدغه ویډیو په کمنټ کې ماته کمنټ پرېږدئ تر څو زه تاسو ته عکسونه په ډرایو کې اپلوډ کړم او تاسو بیا ځان د هغه ډاونلوډ او پریکټس ورباندې وکړئ. نو د دې کار لپاره زه راځم بیا دوباره چې دی کرپ ټول ته راځم. دې نه پس چې راځم دغه سټریټن چې دی د سټریټن باندې زه کلک کوم.
بیا راځم یو کلیک دلته کوم دوستانو او خپل کلیک چې دی زه نه پرېږدم تر دغه ځای پورې. بیا خپل کلیک پرېږدم. وګورئ دوستانو موږ ته چې دی د دې پریویو ښیي چې دا عکس تاسو کله چې سیده کیږي تاسو ته په دغه بڼه باندې ښودلی کیږي یا په دغه بڼه باندې اړول کیږي. نو زه راځم انټر یا دغه چک باکس چې دی دا دوباره چک کوم. وګورئ دوستانو دا دیوال چې دی ماته سیده کړ. بله مهم موضوع چې په کرپ ټول کې دی دوستانو زه راځم بیرته دغه عکس چې دی کنټرول زیډ وهم. بیا راځم سی پریس کوم چې کرپ ټول انتخاب شي. کله چې دا انتخاب شو دوباره بیا راځم سټریټن ته. اوس زه غواړم دوستانو بیا دلته یو کلیک کوم. بیا خپل کلیک نه پرېږدم تر دغه ځای پورې. په تیر مثال کې چې دغه عکس مې تاسو ته کار وکړو د دیوال یې راته سیده کړ لیکن د دې عکس چې شاوخوا دغه ځایونه دي دا یې راته کټ کړو. اوس زه نه غواړم چې د دې دغه شاوخوا ځایونه چې دي دا کټ شي چون دا عکس چې دی ماته ډېر مهم دی. د دې چک باکس په چک کولو سره چې دا عکس زیات ساحه هم راته نیسي. همدارنګه د دې خالي ځایونه چې دي دوستانو د فوټوشاپ چې کوم الګوریتم استفاده کوي دغه ځایونه دا کاپي کوي او دغه ځایونه چې دي راته دا ډکوي. که چېرته زه راشم بیا انټر یا دغه چک باکس ووهم لږ ورته انتظار وباسو تر څو دغه پروسس مخکې لاړ شي. وګورئ دوستانو دا عکس زیات ساحه هم راته واغسته دیوال هم راته سیده کړو. همدارنګه د دې شاوخوا چې کوم خالي ځایونه وو هغه یې راته د دغه ځایونو نه راته عکس یې واغسته او دلته یې اتومات ډول باندې خپله فوټوشاپ راته ولګوله. بل دوستانو که چېرته زه بیا راشم د کرپ ټول څخه موږ څنګه استفاده کولی شو. زه راځم یو بل عکس خلاصوم. مثال دغه ځای دی. زه راځم بیا کرپ ټول ته. زه غواړم چې د دې دغه ساحه چې دی دا زه کټ کړم. د که چېرته راشم کرپ ټول انتخاب کړم بیا راځم دوستانو تر دغه ځای پورې. زه بیا انټر وهم. د دې لاندې ساحه چې دی د دې عکس ما کټ کړ. زه یم چې ولا نه ما اشتباه وکړو دوباره بیرته راځم بیا کرپ ټول رانیسم. بیا راځم دغه لیک لاندې کوم چې دغه ساحه چې دی دا راته بیرته دوباره ونیسي. بیا راځم انټر وهم. دا عکس چې دی دوباره راته اصلاح او کټ یې راته. که چېرته دغه چک باکس تاسو سره چک نو تاسو نشئ کولی چې کوم عکس هم تاسو کټ کړي هغه تاسو ته دوباره راشي. مثال زه راځم کنټرول زیډ دغه خپل عکس چې دی په اولنی حالت ته راولم. بیا راځم کرپ ټول ته. دا چک باکس چې دی دا زه چک کوم. بیا کرپ ټول ډبل کلیک کوم تر څو دا راونیول شي. بیا راځم تر دغه ځای پورې زه غواړم چې دا زه کټ کړم. اوکې وهم. که چېرته زه بیا راشم چې زه وایم چې ما اشتباه وکړو بیرته زه راځم کرپ ټول رانیسم. غواړم چې لږ ساحه ورسره راواخلم. کله چې مې دا ساحه راواخیسته ګورئ هغه کټ شوي ځای چې دی هغه یې راته ډیلیټ کړ چې دغه ډیلیشن چې دی د دې چک باکس په واسطه باندې سرته ورسېده. نو دوستانو تاسو کوشش دې ته وکړئ کله چې تاسو عکسونه قطع کوئ نو دغه چک باکس چې دی دا انچک پرېږدئ. بله موضوع چې دی په کرپ ټول کې تاسو کولی شئ چې د خپله خوښه باندې په یو عکس کې یو ساحه انتخاب کړئ. که چېرته زه راشم بیرته دوباره کرپ ټول ته دغه ځای چې دی دغه ډبلیو ایچ ریزولوشن چې کوم دی دا زه کلیک کوم. دلته زه ورته وایم چې 1000 پکسله چې کوم ویت دی یعنې درازي او هایټ چې دی مثال دا راته ونیسه تر 3000 پکسله پورې. دا ګورئ دوستانو د دې عکس چې کوم سپیسیفیک ساحه دی ما ورته ویل چې په دغه عکس کې راته صرف 1000 پکسله پر 3000 پکسله راته ونیسه. زه راځم بیا دوباره اوکې کوم. دا عکس چې دی راته 1000 پر 3000 پکسله راته کټ کړ. د کرپ ټول نه پس راځو دوستانو مارکي ټول ته چې د مارکي ټول په واسطه باندې موږ کولی شو چې په یو عکس کې سلیکشن وکړو یعنې د یو عکس یو ځای انتخاب کړو هغه کاپي کړو. مثال بل دا دی چې د مارکي ټول په واسطه باندې موږ کولی شو چې شیپونه یا شکلونه ساز کړو. د دې کار لپاره زه راځم دوستانو یو عکس خلاصوم. مثال دغه عکس دی. زه غواړم دغه کشته چې دا زه کاپي کوم دا لږ ځان ته زوم کوم. بیا راځم مارکي ټول ته چې د ټول باکس نه تاسو کولی شئ دغه ساحې څخه دغه راواخلئ ځان ته چې د دې شارټکټ چې دی ایم بټن دی. دا زه ورته انتخابوم. یو کلیک دلته کوم خپل ماوس کلیک چې دی دا نه پرېږدم تر دغه ځای پورې. دا څه شو دا انتخاب شو دوستانو. دا اوس غواړم چې زه کاپي کړم څنګه چې تاسو په ورډ برنامه کې چې د کنټرول سی کنټرول وی نه استفاده کوئ نو په فوټوشاپ کې کولی شئ د کاپي پیسټ نه همدغسې استفاده وکړئ. د دې کار لپاره تاسو کولی شئ د مینو څخه مو کوئ. مثال دلته راشئ ایډیټ ته کاپي بیا دوباره چې دی
پیسټ اول کاپی کې بیا راشي ایډیټ ته پیسټ کې زه راځم د شارټ کټ څخه استفاده کوم چې کنټرول سی کنټرول وی کله چې زه کنټرول سی او کنټرول وی وهم دوستان دلته ورته اتومات ډول باندې لیر سازيږي کله چې زه دا انچک کوم یا ګولې کوم دلته ما ته ښیي چې دا کشته چې دا کاپی شوی دی اصلي کار د مارکی ټول چې دی زه راځم دغه ځای زه انتخابوم اوس زه غواړم دوستانو چې دغه ساحه کې زه کار وکړم نو که چېرته زه راځم برش راخلم د دې برش رنګ چې دی مثال زه سور رنګ رانیسم که چېرته زه دغه ته رنګ ورکوم دا رنګ نه اخلي یعنې زه کولی شم په دغه عکس کې دغه سلیکټ شوی ځای یا انتخاب شوی ځای کې کار وکړم که چېرته زه راشم په همدغه سلیکټ شوی ځای کې زه کار وکړم نو زه کولی شم چې کار وکړم که چېرته تاسو ته دغه ځای انتخاب وي نو تاسو نشئ کولی چې د عکس په نورو ساحو کې کار وکړئ نو د ډي سلیکټ لپاره د ډي انتخاب لپاره چې دا انتخاب ایسته شي یا سلیکشن ایسته شي نو تاسو ته ضرور ده چې د کنټرول ډي نه استفاده وکړئ کنټرول ډي نه استفاده وکړئ مثال که چېرته زه راځم کنټرول ډي وهم دا عکس چې دی یا دغه ځای چې دی دا ان سلیکټ شو اوس زه کولی شم چې د عکس په هره ساحه کې زه کار وکړم دغه ډي سلیکټ چې دی تاسو کولی شئ د سلیکټ دا د ډي سلیکټ نه تاسو کولی شئ چې راواخلئ دلته چون دا انویزیبل دی چون ځای انتخاب نه دی که چېرته زه راشم دغه ځای انتخاب کړم بیا راشم سلیکټ او ډي سلیکټ په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې دا انتخاب یا سلیکشن لرې کړئ بل مهم موضوع په مارکی ټول کې چې دی مثال در راځم بیرته دوباره یو عکس خلاصوم فکر کوئ دغه عکس دی دا عکس چې دی دوستانو دا زه لږ غټوم زه غواړم دوستانو مثال دغه ځای ورته انتخابوم اوس که چېرته زه راشم په دغه ساحه کې کار وکړم نو زه کولی شم چې په انتخاب شوي ځای کې کار وکړم زه غواړم دوستانو چې په دغه وخت کې دغه ځای چې ما انتخاب کړی دلته زه کار ونه کړم د دې شاوخوا چې نور ځایونه دي په هغه کې زه کار وکړم نو د دې کار لپاره زه راځم سلیکټ انورس چې د شفټ کنټرول آی په واسطه باندې تاسو هم کولی شئ دغه کار وکړئ که چېرته زه راشم دغه باندې کلک وکړم او وګورئ دوستانو د دې عکس چې دی شاوخوا چې دی هغه یې راته انتخاب کړو اوس زه بیا راځم برش ټول ته د برش نه استفاده کوم وګورئ دلته کار نه ورکوي لیکن دا دی زه کولی شم چې د دې انتخاب شوي ځای نه بغیر زه په دغه عکس کې چې دی کار وکړم بله مهم موضوع چې دی په مارکی ټول کې زه راځم دوستانو یو عکس خلاصوم مثال دغه عکس که چېرته زه راشم د مارکی ټول د الیپټیکل ټول نه استفاده وکړم چون ریکټنګل چې دی دا چارکونجه راته سلیکشن کې او بل چې دی الیپټیکل چې دی دا راته ګول یا دایروي شکل باندې زه راځم دا انتخابوم دلته ورته زه فیدر لیکم مثال چې 10% یا 10 پکسل راته فیدر ولګوم په دغه سلیکشن کې زه راځم دغه عکس چې دی دا زه انتخابوم تر دغه ځای پورې زه که چېرته د دې کاپي واخلم کنټرول سی کنټرول وی دا مې کاپي کړ اوس که چېرته زه راشم دغه دوباره ګل کم مثال تاسو ته وګورئ د دې عکس چې کوم شاوخوا چې دی دا راته فیدر کړی دی یعنې د زیات رنګ څخه کم شوی زه راځم دوستانو دغه عکس چې دی د بیا دوباره دا انتخابوم رایټ کلیک چې وکړم دوستانو په دغه سلیکشن کې نو زه کولی شم چې فیدر دغه ځای نه راولم یا انتخاب یې کړم که چېرته زه راځم فیدر ته دلته زه ورته وایم چې 50 پکسله چې دی دا راته فیدر پې ولګوه دا اوکې کوم کنټرول سی کنټرول ان نوې فایل خلاصوم انټر کنټرول وی که چېرته تاسو دغه عکس ته وګورئ دوستانو دا ځل مې تاسو ته فیدر زیات کړ دا عکس چې دی د دې شاوخوا چې دی رو چې دی دا تت شوی دی چې دغه فیدر چې دی عموما تاسو ته په خیالي عکسونو کې په کار راځي انشاءالله چې بیا تاسو ته زه د دې عملي کار درښیم بل چې دی موږ د مارکی ټول څخه په کوم بڼه باندې استفاده کوو راځم دغه عکس ته مثال زه غواړم دغه ځای زه انتخابوم دا غواړم چې لږ نور هم اکسپینډ کړم اوس ما سلیکشن کړی غواړم چې دا لږ فرض مثال دې سره یو 20 پکسله یا 10 پکسله نور ورسره اضافه کړم د دې کار لپاره زه راځم دوستانو راځم سلیکټ ته دلته راځم موډیفای ته دلته راځم اکسپینډ ته یعنې دغه سلیکشن چې ما کړی دې سره یو 50 پکسله چې دی دا نور هم اضافه کړه که چېرته زه راشم دا اوکې کړم دا وګورئ دا سلیکشن راته غټ شو بله خبره دا ده که چېرته زه بیا راشم سلیکټ ته موډیفای ته او کنټراکټ ته دغه سلیکشن چې ما کړی د
د دې 100 پکسله شاوخوا چې کوم سلیکشن دی هغه راته کم کا که چېرته زه راشم اوکې وومه دا سلیکشن چې دی 100 پکسله نور کم شو. بله دوستانو که چېرته زه راشم سلیکټ موډیفای او بارډر دغه سلیکشن ته مثال ماته فکر وکړئ چې 80 پکسله راته بارډر ورکړه که چېرته زه 80 پکسله ولیکم بیا اوکې کم دغه د دې شاوخوا چې کوم یو دی دا راته 80 پکسله بارډر ورکړه. اوس زه غواړم دغه بارډر چې دی فل یا رنګ ورته ورکړم چې د دې شارټکټ چې دی بیا تاسو ته انشاءالله آینده درسونو کې ښیم. د فورګراوند چې کوم رنګ دی الټ بک سپیس وهمه د دې دا څه چې دی شاوخوا بارډر دی رنګ واغسته. دغه چون تت دی په دغه سلیکشن کې ما دلته فیدر ورته انتخاب کړی که چېرته دا فیدر د 0 کړم نو د دې شاوخوا چې کوم یو دی بیا فیدر نه راځي. بله موضوع چې دی دوستانو که چېرته زه راشم دغه عکس ته دغه ځای زه انتخابوم بیا زه کنټرول ټي په واسطه باندې دا زه ټرانسفر کوم چې د ایډیټ نم تاسو کولی شئ چې ایډیټ دلته دا فری ټرانسفر چې دی دا چک دی چون دا ټرانسفر الریډي دلته ما انتخاب کړی د دې په واسطه تاسو کولی شئ چې د مینو نه راواخلئ. زه راځم دا کنټرول ټي وهم بیا راځم رایټ کلیک دلته چې ورته دی ډسټورټ باندې کلیک کوم دغه سلیکشن چې ما کړی زه غواړم چې دا په دغه بڼه باندې راولم که چېرته تاسو دلته راشئ دغسې دا اوکې ووهم بیا کنټرول ډي وهم دا سلیکشن چې دی راته په دغه بڼه باندې واړوله. که چېرته زه نوې فایل ته راشم دا دلته تاسو ته پکارېږي عموما تاسو غواړئ چې داسې سلیکشن وکړئ نو بهتره لاره دغه دی چې په خالي ځای کې یا په خالي عکس کې کار وکړئ. که چېرته زه راشم دا زه انتخاب کړم دومره ځای بیا کنټرول ټي بیا رایټ کلیک بیا ډسټورټ باندې کلیک وکړم اوس کولی شم چې داسې یو شکل جوړ کړم. اوس زه غواړم دا شکل ته رنګ ورکړم نو الټ بک سپیس وهم دا رنګ چې دی دا واغسته. بل مهم شی چې په مارکي ټول کې چې دی زه راځم کنټرول نیو یا کنټرول ان بیا راځم پرنټ ته A4 ته دغه زه انتخابوم کریټ دا راځم دوستانو مثال دغه سلیکشن ما وکړو مثال کنټرول ډي دغه مارکي ټول مثال زه راخلم دا سلیکشن ما وکړو زه غواړم چې دې ته رنګ ورکړم نو څنګه چې تاسو ته ما مخکې ویل چې د الټ بک سپیس په واسطه باندې کولی شئ. که چېرته زه راشم بیرته کنټرول زیډ کنټرول ډي زه غواړم چې دا زه سلیکټ کړم د دې سلیکشن دغه ځای سره غواړم چې نور ځای هم ورسره سلیکټ شي. نو د دې کار لپاره شارټکټ چې د شفټ که چېرته د شفټ علامه پرس کړم دلته وګورئ د ماوس کرسر چې دی شفټ د پلس علامه چې دی دا ورسره اضافه کیږي. نو که چېرته زه راشم دغه ځای ورته انتخاب کړم زما دغه سلیکشن سره چې دی دا نور ځای چې دی دا هم اضافه شو. بیرته کنټرول زیډ یا دغه ځای نه هم تاسو کولی شئ چې دا ورته انتخاب کړئ دغه ځای ورسره بیا اضافه کړئ د دې په واسطه باندې کولی شئ. همدارنګه دغه ځای چې دی زه غواړم چې ورنه ماینس کړم نو د الټ په واسطه باندې هم کولی شئ او دغه چک باکس یا دغه آپشن چې دی دا انتخاب کړئ. راشئ دوستانو دغه ځای چې دی دغه احساسات غواړئ چې کټ کړئ زه راځم دغه ځای ورته انتخابوم دغه ځای چې ما کله انتخاب کړم نو راته ډیلیټ کړم. بله موضوع چې دی مثال دغه سلیکشن چې دی دا سلیکشن غواړم چې د دې دغه منځ ځای زه ورته انتخاب کړم باقي زما نه دی په کار نو زه راځم د دې سلیکشن چې کوم منځ ساحه دی دغه ساحه زه غواړم چې دا د انتخاب کړم باقي زما نه دی په کار نو دې کار لپاره زه راځم دغه زه انتخابوم دغه آپشن چې د الټ او شفټ په واسطه باندې هم تاسو کولی شئ دغه کار وکړئ. زه راځم یو رسم وباسم دلته یا شیپ وباسم وګورئ دغه شیپ پاتې شو او شاوخوا چې کوم ځای و نو هغه ترې ماینس کړه. عموما څنګه چې تاسو ته ما مخکې ویل چې د مارکي ټول نه موږ کولی شو چې شیپونه یا شکلونه ساز کړو. مثال زه راځم کنټرول ډي دا غواړم چې دغه ساحه ترې کټ کړم نو د دې کار لپاره زه راځم دغه انتخابوم آپشن بیا راځم دغه مارکي ټول راخلم دا ګورئ دوستانو دا راته د چې کوم سپوږمۍ دی د دې شکل راته جوړ کړه. زه راځم الټ بک سپیس وهم دا رنګ چې دی دا راته فل کړم. بله مهم موضوع چې دی دوستانو په مارکي ټول کې د کنټرول زیډ کنټرول زیډ د کنټرول زیډ چې دی دوستانو دا انډو کیږي سټپ بای سټپ شاته ځي. ښه زه بیا راځم زه ریکټینګل یا چارکونج شکل وباسم که چېرته زه ورسره شفټ ونیسم کوم ځای باندې چې زه کلیک کوم دوستانو هغه نقطه په خپل ځای پاتې کیږي. تاسو کولی شئ چې دې ته تغییر ورکړئ موقعیت ته د دې مثال دغه ځای پورې. اوس زه غواړم دوستانو چې د دې ځای ته تغییر ورکړم
نو د ایرو کی چې کوم دغه څلور کیګانې چې دي د راسته چپه او پورته او لاندې چې کوم علامې دي د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ د دې موقعیت ته تغییر ورکړئ. زه بیرته راځم کنټرول ډي وهم. اوس راځم دوستانو الیپټیکل مارکی ټول ته. بل مهم موضوع دا دی دوستانو که چېرته تاسو غواړئ یو شیپ وباسئ چې د څلور خوا څخه هغه چې دی برابر وي نو د دې کار لپاره زه راځم یو دایره وباسم. که چېرته زه راشم الیپټیکل مارکی ټول ته څنګه چې زه دا ډرا یا رسم کوم نو خپل ماوس کلیک چې دی دا زه نه پرېږدم شفټ الټ سره نیسم نو زه کولی شم چې د څلور خوا نه زه دا شیپ چې دی دا زه غټ کړم. وګورئ دوستانو مکمل صحیح راځي ښه. دا زه انتخابوم او د دې موقعیت ته چې دی د ایرو کیو په واسطه باندې زه تغییر ورکوم. چې دغه ایرو کیو غواړئ چې تیز کار وکړي نو شفټ ورسره ونیسئ. تاسو کولی شئ چې زر زر د دې موقعیت یا ځای ته چې دی هغه ته تغییر ورکړئ. بله مهم موضوع چې دی دا انټي ایلیسس دی. که چېرته زه راشم یو شیپ دلته تاسو ته زه رسم کړم دې ته زه رنګ ورکړم مثال الټ بک سپیس وهم بیا کنټرول ډي. ښه دا زه غواړم دا زه اول صفر کوم. اوس راځم یو شیپ وباسم دلته دې ته زه رنګ ورکوم مثال دغه بیا کنټرول ډي. اوس راځم بیا دغه انټي ایلیسس چې دی دا زه چک کوم او بل شیپ چې دی خوا کې ورسره وباسم دې ته زه هم رنګ ورکوم د الټ بک سپیس په واسطه باندې کنټرول ډي. زه راځم دا زه ځان ته لږ ګټوم. که چېرته تاسو د دې دوه شیپونو چې دي فرق وګورئ کله چې ما دا انټي ایلیسس چک کړی دا شیپ چې جوړوي د دې سنډونه چې دي داسې قطع قطع راته جوړوي دوستانو. او بل چې دی کله چې زه انټي ایلیسس چې دی دا چک باکس زه چک کړم نو د دې سنډونه چې دي راته سافټ جوړوي. د انټي ایلیسس دغه فرق دی دوستانو. بل زه راځم دا مهم موضوعات په مارکی ټول کې دوستانو. اوس راځو دوستانو تاسو ته زه ښیم چې څنګه تاسو کولی شئ چې په فوټوشاپ کې د یو عکس سایز کم کړئ. د دې کار لپاره زه راځم کنټرول او یعنې یو عکس خلاصوم مثال دغه عکس راخلم. په دوه طریقو موږ کولی شو چې د یو عکس سایز چې دی هغه کم کړو. زه راځم دا فوټو چې دی دا قلف نه خلاصوم بیا کنټرول ټي وهم چې دا انتخاب چې څنګه چې تاسو ته ما مخکې ویل ایډیټ ته لاړ شي او د فری ټرانسفر یا کنټرول ټي په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې عکس انتخاب کړئ. زه راځم دا عکس چې دی تر دغه ځای پورې زه کوچنی کوم. کله چې زه دا اوکې ووهم دا عکس چې زه اوس سیووم دوستانو د دې شاوخوا چې دغه خالي ځای د دا هم ورسره راځي. مثال زه راځم الټ کنټرول شفټ او ډبلیو دا چې دی عکس راته ایکسپورټ کوي. که چېرته د دې پریویو ته راشم دوستانو دا وګورئ کله چې زه دا عکس ایکسپورټ کړم یا پین جي ته یا جي پی جي ته د دې شاوخوا دغه ځایونه چې دي راته راولي خو زه دا شی نه غواړم. د دې غواړم دوستانو چې دا عکس ما کوچنی کړی دی دا سپین یا ایکسټرا ځایونه چې دي دا ترې پاک یا ریموو شي. نو دې کار لپاره راځم دوستانو ایمیج ته د ټرم څخه موږ کولی شو چې دا اضافي ځایونه ترې ریموو کړو چې دا عملي کار دی دوستانو کیدای شي تاسو ته په درد وخوري. زه راځم ټرم زه ورته یم دغه ټرانسپیرنټ پکسل ځایونه چې دا ترې مکمل څه ده ټرم یې کړه یا ډیلیټ یې کړه چې دلته ورته ویلي چې ټاپ کې پسې مثال باټم کې لیفټ رایټ څومره ټول چې دی هغه ترې ریموو کړه. زه اوکې باندې کلک کوم دا وګورئ د دې عکس چې کوم سپین ځایونه یا ایکسټرا ځایونه هغه ترې ریموو شو. که چېرته زه بیا راشم کنټرول شفټ الټ ډبلیو وهم لږ ورته ځنډ کوو دا وګورئ د دې شاوخوا چې کوم ځایونه هغه راته ریموو یا پاکې کړه. بله طریقه چې دی دوستانو د ایمیج د سایز کمولو لپاره زه راځم یو بل عکس خلاصوم تاسو ته دلته اوکې اوپن بیا راځم دغه کور راخلم بیا راځم د ایمیج له طریقه چې ایمیج ته راشئ دلته چې دی ایمیج سایز باندې کلیک وکړئ. د دې چې اندازه چې دی دوستانو پکسل ته اړوم تقریبا 4000 پکسله دي. دغه چک کې تاسو سره کله چې زه د دې ویت تغییر ورکوم مثال دا 4000 دی زه وایم چې دا 2000 ته راته راوړوه اتومات چې دی د دې هایټ هم چې دی هغه خپله کمیږي. که چېرته دغه آپشن چې دی دا چکي اوکې کوم د دې سایز چې دی دا کم شو. که چېرته زه اوس راشم کنټرول شفټ الټ ډبلیو وهم ایکسپورټ یې کړم د دې سایز چې دی هلته کمیږي. یا زه راشم فایل ته سیوز ته بیا خپل کمپیوټر ته راشم ډرایو ته دلته زه ورته یم چې دغه راته جي پی جي سیف کړه په بل نوم باندې. نو په دغه کار کې چې دی د ټرم لپاره ضرورت نشته. بله مهم موضوع چې دی په عکس په کمولو کې تاسو سره زه یو مثال رااخلم. که چېرته زه راشم فایل ته اوپن ته زه راځم دغه عکس چې دی دا زه خلاصوم
د دې سایز د اول کومه زه راځم ایمیج سایز ته د دې چې د 6000 دی دا زه ورته یم چې دا راته 1500 پکسله کې اوکې باندې کلیک کوم که چېرته زه راشم دا زه غټ کړم بیا فایل سیو اس کمپیوټر دا زه سیف کوم دوباره بیا خلاصوم یې ښه ډیسکټاپ ته زه راځم سیف او سیف بیا اوپن ته راځم دا فایل زه بندوم هماغه فایل بیرته زه خلاصوم اوپن کوم فایل چې اوس مې سیف کړه زه راځم خپل ډیسکټاپ ته دغه فایل دی دوستانو نو زه غواړم چې دا دوباره د دې سایز چې دی دا زه غټ کړم عموما چې دی دوستانو په فوټوشاپ کې چې دی د عکس غټول چې دی هغه چندان نتیجه نه ورکوي ها د عکس چې کوم پکسل زیات بیا تقریبا نتیجه بهتري چون د دې پکسل ما ډېر کم کړ زه بیا بیرته راځم ایمیج ته ایمیج سایز ته وختي چې دی ما 500 پکسل ته اړولی و زه غواړم چې دا 15000 پکسله کړم که چېرته زه راشم دغه یو صفر ورسره اضافه کړم نو دا عکس راته غټی لیکن که چېرته تاسو دغه پریویو ته لاړ شئ دا ډېر راته چې دی د دې هغه چې کوم پریویو دی هغه راته صحیح نه ښیي چون د دې پکسل چې دی دا کم دی که چېرته زه راشم دا اوکې کړم دا عکس به راته غټ کي خو لیکن عکس چې کوم هغه ریزولوشن چې دی هغه له منځه ځي که چېرته دا اوکې کړم دا وګورئ خپل کوالټي تقریبا د لاسه ورکوي بله موضوع چې دی دوستانو که چېرته زه راشم بیرته همدغه کنټرول زیډ کړم د بیرته ایمیج ته راشم ایمیج سایز ته دا لږ زه غټوم تاسو ته دلته یو مهم شی چې دی هغه درښیم کیدای شي تاسو ته په درد وخوري که چېرته زه راشم دغه اټومیټیک زه انتخاب کړم زه ورته دا سایز چې دی دا ورته 15000 لیکم زه ورته وایم چې د دې چې کوم پکسلونه دا اضافه کیږي ورسره د دې بعضې ځایونه چې دي هغه راته اتومات ډول باندې چې دی هغه خپله بلور کړه نو کوشش کوئ کله چې تاسو عکس جوړوئ دوستانو دغه شی ته ستاسو باید فکر وي چې د دې پکسلونه چې کوم تاسو ته بلور کوي نو اتومات ډول باندې ماته بلور کړه که چېرته زه ورته یم نه زه خپله غواړم چې دا زه بلور کړم نو ریزرف ډیټیل چې کوم دی د دې باندې تاسو کلیک وکړئ د دې په واسطه باندې که چېرته زه کم کړم وګورئ ښه دلته چې دی دغه عکس دلته تاسو زیر شي چون د دې دا ستارې چې دي یا دغه ډاټ ډاټ چې دي دا تاسو ته صحیح ښیي دلته زه راځم داسې که چېرته تاسو دې ته لږ نور هم زیات کړي وګورئ د دې چې کوم پریویو دی دا راته بلور کړه دا کار چې دی تاسو ته هغه ځای په درد وخوري چې کوم عکس سایز کمي تاسو کولی شئ چې دغه تخنیک نه استفاده وکړئ نو دا زه وکې کوم راځم دوستانو که چېرته زه وګورم مستناسب چې دی عکس یې بهتر شو دلته وګورئ دغه ټول راته بلور کو که چېرته هغه آپشن نه ما استفاده نه کوو دا عکس به راته داسې تیز او دا پکسل خانې چې دي دا راته به صحیح نه ښودله دوستانو دا و د فوټوشاپ نن درس چې تاسو ته مې موف ټول درس ورکوم مارکي ټول درس ورکوم همدارنګه کرپ ټول چې دې درې واړه ټولونو سره سره تاسو ته مې د ایمیج د سایز کمولو طریقه در وښوده چې دو طریقې مې تاسو ته وښوده چې یو د ایمیج له طریقه یعنې د مینو له طریقه بل چې د ټرانسفر له طریقه چې بیا تاسو ته مې ټرم هم وښوده چې ټرم په کوم ځای کې تاسو ته په فوټوشاپ کې په درد خوري د نورو ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او د بل بټن کې کاږئ تر بیا مو په خدای سپارم ښه وخت لري الله په امان